د مینې وخت چې مې گزار د زړه په سر کړی دی له هغې وجې مې په ژوند کې څومره لر کړی دی زما د ناستې سړی سوچ کوي سپوږمۍ ته خېږي زما د ناستې سړی سوچ کوي سپوږمۍ ته خېږي زما د جانې مرغۍ څومره زر وزر کړی دی زما د ناستې سړی سوچ کوي سپوږمۍ ته خېږي زما د جالې مرغۍ څومره زر وزر کړی دی اوس هغه خلقو له جزا او که سزا ورکړمه اوس هغه خلقو له جزا او که سزا ورکړمه چا چې زمونږ سره زمونږ دپاره شر کړی دی زمونږ په غم هېچا جړلی نه دی خدای خبر دی زمونږ په غم هېچا جړلی نه دی خدای خبر دی زمونږ په غم هر چا په ژوند کې اختر کړی دی په تنهایۍ د جانان غم زه پوهه کړی نه یم په تنهایۍ د جانان غم زه پوهه کړی نه یم د محبت په لار مې ډېر عمر سفر کړی دی په بېغمۍ چې د تقدیر سوري ته ډډه کوي په بېغمۍ چې د تقدیر سوري ته ډډه کوي دا یې په خپله د وخت خپل وخت سره هنر کړی دی کله ملاله ځي او کله په پیرانو ګرځي کله ملاله ځي او کله په پیرانو ګرځي ښکاري چې څه نڅه حیدر باندې اثر کړی دی ښکاري چې څه نڅه حیدر باندې اثر کړی دی.